یاره نوزو بوزو چه کار ده؟ اگر مغازی اینو بوزو خواه؟ ولی اینو بوزو یار مرگره ده؟ مالا تا وی مزل ده واسه نادی ده کشان ده مالا؟ خیر ده مالا بو بیو بیو یه کرا سطیم هم کزی چوزو کنه یار سطیم ده یار یه لکر روزو خو کره پلار بخبری نکه مرا تاسو دغه می داشې نه خوښنه یار هغه موږ روان شو یو څه چپ زینو خورا دی زه چې دور راځه راځه را کړه راځه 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 مخله مرګرو چې الله پاک په خیر خوشاله سره کارام تر اوره سوي او کنه ملګرو دا یار نه وسه ملان چا دا خبره په دې نه ما غادي نشته دي هغه دې چې مونږه والي به خبر شي مېري بس انت غاړه نه استه نور نه به څه جواب ورکوم ورشي راي وره دوستلې سین په غاړه راځي دا تلې سین وړو نه بیا بس وګوراته چې مونږ وښیوالې کنه مونږ سره په دې خبره کوو دا د سړې غر نه غرزه دي چې دا ګاډي والی وي خو شو ویني بیا بس انا مرګو زه کوم ماشوم ما هغه خو فاتا په تری وسه نور مرو دا روزانه لا سم ګور مې راوړي ما سر کې پټه ولدا مونږ ورې مونږ ورته په یو کنه یا خو بس چې تاسو وینئ هغه مونږ منو منه بالکل من واده دا بالکل واده بس مال بعد از زنګو غن به چکر را کړه دا سې زیرا زینا او ته دنیا را دې چې ورسو راځه ما دونه مزه خپل کنه غدا شي شي نه دي کوم مزه خپل یارا تاسو دې تا کې کینه کنه زرا زما غل تا مې د کار دې بیر اعظم کا سګي بیا اله کور شه یار دا له کوم کا شان دې ځان کوو ها کور شه را پاس را Oh shit! Take it, Nazuna!